پګولونو پسې ګرځم پلالونو پسې ګرځم پګولونو پسې ګرځم پلالونو پسې ګرځم هسې نه چارته خراب شم سپین مخونو پسې ګرځم ډېر دې کم یو پکې خوښ کم پرنګونو پسې ګرځم ډېر دې کم یو پکې خوښ کم پرنګونو پسې ګرځم خاپېری پکې لټومه د دېرو غرونو پسې ګرځم د جونګړې نه راوزم محلونو پسې ګرځم د جونګړې نه راوزم محلونو پسې ګرځم دومره ډېره وینه توی شوه اندامونو پسې ګرځم خبل ها ګوټونه کومه خبل ها ګوټونه کومه په جامونو پسې ګرځم د دنیا دوه ورځې ژوند دی د دنیا دوه ورځې ژوند دی جنتونو پسې ګرځم چې رڼا کلي ته راوړم په علمونو پسې ګرځم د ادب سره مې کار دی په لفظونو پسې ګرځم د ادب سره مې کار دی په لفظونو پسې ګرځم لویه خدایه مسافر یم په کارونو پسې ګرځم ملا نه یم خو ثواب دی ملا نه یم خو ثواب دی اذانونو پسې ګرځم امیر څومره لیونی یم په شعرونو پسې ګرځم امیر څومره لیونی یم په شعرونو پسې ګرځم.